دا د هلمند د دیشو ولسوالۍ د بهرانچی سیمه ده، چیرته چې پاکستانی پوځیانو نظامی تاسیسات جوړ کړي وو. په دې سیمه کې د افغان دولت هیڅ ډول کنټرول او څارنه نشته، او نه هم په دې سیمه کې سرحدي ځواکونه کوم نظامی مرکز لري. خو د سیمې اوسیدونکي پوهیږي چې دا سیمه د افغانستان ده، او د پاکستانی ځواکونو د دې کړنې ځواب یې د هغوی د نظامي مرکزونو په نړولو او سوځولو سره ورکړ. په دې ولایت کې مدني فعالان وایي دا چې افغان حکومت او نړیواله ټولنه په دې ستونزې ځان نه خبروي، نو خلک اړ شول چې د پاکستاني پوځیانو د مداخلې مخه ونیسي. پر نړیوالو باندې هم دا غږ کوو چې نور د پاکستان مداخله او د ایران مداخله ته د پای ټکی کښېږدي. خلکو غبرګون وښودی او د دوی په وړاندې ودرېدله او د دوی تحسیسات یې ونړوله. ولې متاسفانه حکومت چپ پاتې دی، حکومت په دې اړه باندې هیڅ نوی اقدام نه کوي. پر حکومت باندې غږ کوو چې دا ستاسې دپاره تاریخي شرم دی. موږ پر افغان حکومت او په نړیواله ټولنه باندې غږ کوو چې تر څو زموږ د دغه همسایه دغه کرغنن عمل موږ نور نه سو زغملی. په ورته وخت کې د هلمند د والي ویان هم مني چې پاکستاني پوځیانو د دیشو ولسوالۍ په سرحدي سیمو کې د افغانستان پر خاوره تیری کړی دی، او دلته یې خپل پوځي مرکزونه جوړ کړي دي. خو وایي چې دوی د هوایي ځواک په واسطه دغه سیمه څاري تر څو د پاکستاني پوځیانو د دې عمل مخه ونیسي. دا چلته کوم تاسیسات او کومې پوستې نه دي جوړې شوې، بلکې سمي خاردار او ځینې ډبرې ښودل شوې وې چې هغه هم د قومي مشرانو او ولسي خلکو لخوا څخه له منځه وړل شوي دي. او هلته افغان دولت هم کله ناکله هوایي او ځمکنۍ ګزمې ترسره کوي، هیچا ته اجازه نه ورکوي چې داسې کړنه ترسره کړي. دا لومړی ځل نه دی چې د هلمند په دیشو ولسوالۍ کې پاکستاني پوځیان د ډیورن له فرضي کرښې دې غاړې ته خپل پوځي مرکزونه جوړوي، بلکې هلته تر دې وړاندې هم پاکستاني پوځیانو پوځي مرکزونه جوړ کړي او پر فرضي کرښه یې ازغن سیم غځولی. خو افغان حکومت یې په غبرګون کې هیڅ هم نه دي ترسره کړي.